السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وآخرين درسك هو بسورة البقرة، كي بسورة البقرة كي من دوسوا نها بسورة نمبر آية ترسيدري إن شاء الله دوسوا شبيت نمبر آياتنا شروكو فدي آخرين آية إبراهيم عليه السلام چې د هغه مناظره وه د نمرود سره، او څنګه الله سبحانه وتعالی مرسته وکړه د ابراهیم علیه السلام. دوی د هغې نه مخکې له ووایي چې الله ملګری د چا؟ د مؤمنانو. الله ولي الذين آمنوا، الله ملګری د مؤمنانو، او ملګری داسې دی چې مرسته وکړه د ابراهیم علیه السلام په مقابله د نمرود کې. بيد وزير عليه السلام واقعة الله وتعالى قدرت نخي وخوي سل كالا ودبروت چرا پاس ادنو اما کس ورز یا نیم ورز تیره کرده بیاد آغا خوراک آغا خا تازه بروت بیاد آغا خوراک آغا تازه و او دا آخر چه خورشه و اللہ بیا رجوع لکو. در این مواقع نیکان و خلکو چه اللہ سبحانه وتعالی سنگ نیکان در تیارون رنات رو باسی، او سنگ در لگی رنان دیر رنات رو باسی. ابراهیم علیہ السلام اللہ سبحانه طلبو کړه چې څنګه مړي را ژوندي کړي. د دې لپاره نه چې ابراهیم علیه السلام یقین نه و، ابراهیم علیه السلام یقین و، خو د دې نیکانو خلکو دا طریقه ده چې د خپل یقینونه څه کوي؟ زیاتوي. د یقین او ایمان مخکې موږ سره مسله تېره شوې ده چې ایمان کمیږي زیاتېږي، نو د ټولو انسانانو د ایمانونه یو شان نه دي. لکه اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایمان او زمنگ ایمان، زمنگ ایمان او دا ابوبکر صدیق رضا ایمان، زمنگ ایمان او دا جبرائیل علیہ السلام ایمان، بلی که زمنگ او اسمان فرق تی. نو دا ایمانون کمی گی زیادی تا درس کی ناسی ستا دا ایمان یو شان کیفیتی، بیچی باہر توزی دنیا کی مصروف شی بیا بل شان کیفیتی او دی سیزا. نو دریم واقع دی ابراهیم علیہ السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. او کله چې وی ابراهیم علیه السلام یا رب اوخایه ما ته چې څنګه ته ژوندي کې مړي څنګه. قال ویا الله ولم تؤمن آیت ایمان لري. قال بلا ویا غاو ایمان لرم، ایمان خو لرم یا الله، ولكن ليطمئن قلبي، مگر د دې لپاره چې مضبوط شي زما زړه. دلته مطلب دی چې د اطمینان ښه ډېر شي، یقین چې زیات شي نو د الله سره به تعلق څه شي؟ هغه به ډېر شي. نو د علم الیقین نه به عین الیقین ته خبره واوړي. یا د علم غیب، یو خبره د غیب و ده، مړي به الله په آخرت کې څنګه راژوندي کوي؟ الله وی دیسی برا جوندی کوم، دا خبر دا غیب و سر تعلق ساتی. یو سلوی چی دا علم الغیب نا علم المشاهده تا واوری زیوی اینا. ادیر پار اسوال کرے، ادیر
سوال کړی چې ابراهیم علیه السلام یقین نشته؟ یقین نشته خدای یقین ډیره یې. قال وی ورته الله فخذ اربعة من الطير نروخ لسلور دمارغاننا فصرهن إليك نراجمك دزان سر فصرهن إليك يا تكري تكري كا أو چكني كميديك سرون دزان سر ونسا أو نور جسمون دا ويقر ورك ثم جعل على كل جبل بیا کې د بهر غر باندې د غې نسیس جدا غرونو باندې د سلور مرغانو د غوخه او د چټمې د کړي د پی جدا جدا کې ثم ادعوهم ناتينك سعيا بیا وازوک هو ته ناراضي وته په منډه ابراهيم عليه السلام سره نه سره نه ویلو او چې څنګه وازوک ټول ده هر یو غوخه او چې څه د جسم یې سوا غباق خپل سر ته لګیده. وعلم ان الله عزيز حكيم او پوه چې یقینا الله زور او حکمت والده. بعض علما دا خبره دي کیوې دا مرغان سلورو یو طاووس طاووسو او دویم چې لري کوتره او دریم قارغا او سلورم چرک نیوی با دی که فایده ده که سوک دا غواری چی زما یقین دیر شی ایمان می دیر شی نو دا دی مرغان و دی صفات و نمزان ساتی را سلور چی ری پتکنو که شهوت دیر ده نوزان بساتی رسنه شهوت نه ګوره انسان او زناور کې دا فرق دی چې انسان خپل شهوت کنټرولول شي زناور نشي خو کله چې دا انسان خزه ګوري یو باغې بسې ورځي که الک ته ګوري یو هغه ته زړه کېږي کله فحش تصویران ګوري کله فحش فلمونه ګوري اگر شهوت نیشی کنٹرولولی دو زناور کی فرق باید شو بدی موضوع کی نا فرق نشو کتا دا غوالی چی دا ایمان و دا یقین غوچت درجی تا ورسی نو دا شهواتو نبزن ساتی او که دینشی جستا هر شهوت سشی اگر پورش یو جنی تستا زلکی حرام نه یو جنی الک تزرکی خوخی ده حرام ده پلانه شیوینم پسترگو پلانه خبر وورم حرام ده نو هر خبر لازم نه جستا هر شهوت بپوره کی نو شهوات کنٹرول اول اولنه صفت داشو دوی موی چی کوتره کی غفلتی نو دزن نم غفلت لریک داخرت نغافله مکینا و سورة الانعام کی برایشی چا اللہ دا کافران تذکرہ کردی چی دوی دا آخرتنا غافل و غافل و اچانک چی خبری دوی و قیامت را آخر بے دیر چی غوائی چی اللہ منگ واپس کاؤ منگ نو پوہو نا تب ازام پا غفلت کی نا چی ازام پا غافل کی نا کوتا کی دا سیب خیلیم کردی کن اکثر دا کوتا را چی دینو پیشو یوش بلش براش نوی خوری خیالی نی یو دو دری دانی و تورو چو دغ دانو کی مصروفش دو دری دانی و تورو چو دانو کسی شی مصروفش دا انسان کلنا کلنا پا دانه دو که مصروفش و سشی پی عملو کی و غمرگ و ختم کی زکر پا دی که مطا استا یو واقع زکر کرده و چه باز علماء بیانی در در جون در دنیا در وضاحت تا پار چیو کس زنگل تا ہوتے ہو او پا زنگل کیوی از مرے مخیل را ہے ویل آغا از مرین مند والا والا یو پڑے ولی دو جا کوئی تا کوئی شہر دو دا پڑی پوری دو زنگل و کتل آئے
کته چلار نه چې وی کته د کوی به دی ویخ کده نه مارتا وی دراتا وی دا ته به بل مشکل شو دې چې برسو کولاله از مرې نو کته مارف می به چې دې دغه تو کته بر دی پړی تا نو په دې سر باندې بالکل بدغزی کې دو منګکان لګیو یو سپینو بل تور دا پړې خړو دا ته بل مشکل شو خودوم را ده چی پا دی پڑی بانی چا چی کسکڑی ده کتا نو پا دی پڑی بانی دی گبین لگه دلیو نو دیو راش ده خو گبین ده گبین و پا کم و سک ا گبین کی مصروپ شو مصروپ شو پایی که لار مصروپ شو و دا غر سنس شو غافل شو دا مثال ده زمان استاد جوان او غدیس چی دا سره چی زنگل ده تلی دا موتایی او دا زمره چه لگه دلی دا مرگ دی یا پا یو زیگم تا نپری دی که تک دیر زیرو تا ورنن وزی خطا تا ولال او دا مار دا ستا قبر دی او دا پڑه چه کت تره دا ستا جوان دی دا جوان دا پڑه چه کل وشلید نکتا بسط اولیه قبر لوزی دا دو منگا کان چلی گئی دا یو تور و یو سپین نو دا شپی و رزی دی شپا تیرش و رز تیرش شپا تیرش و رز تیرش او سوی مرو جدا دریم دری و رزی دری شپی دا جون پڑای دی بکن کمزورشو که نا دا کم منگا کان دی گئی دی دا گبین دنیا دا نو دی دنیا کی مک دمر مصروف شو جا غار سرانی شو مرگ قبر او دا جون دا ختمی دا او دا چی دا پڑا کم زور کی اگر انا سیر کرو سرانی ایر کرو دنیا اگر گبین اگر دا خبر ایر کرو نو غفلت پچا کی دے پا کوتر کی دے نو ایزان تی ساتا خا دریم پتاوس کی چیزیں ڈول دے ڈول ڈول سے گزا دیوی نمی سڑی بس دغی سر کاری سر سر ڈول سر چی گوری جو نائی چاپ کے بنائش کلاو پا دیوی اختو کی یو شان چل کے کلاو پر شان چل کے کلاو پا کریمون روڑی مخرا اپو خانی اغا پختانه نیشتی گنه چه اغا وسوه اغا زاده او چه دا لکنه دیدنه چه دو دا کریمون او دا شرمینه دی مخل رولی او دا دول او دا سنگار او دا ویخت دیسیک او دا زید دیسیک او دا جگور سبه باتوه نوی پا دی دول پوری دوم را من خلا چه اخیرت تنسی شه اغا پایتی شه نو دیسی مکوا دول کوا این الله جمیل و حب الجمال خود شریعت پا حدودو کی دن نه یوا دویما چی دا دول مقصد مگر زوا لکه یونی مسلح که دی خیر کرده گن پلاری چی روانی دقی بوده دا چلکی دا دا دی طول روز دقی کاری چیز دول خونه دا پرتا چیتا با دی مخبانی سر دا خونه را غره چیتا دا بس دقی کی یعنی که پا دی ظاهری دول پوری دوم را خطا گا ایمانی دول سو چو موگو گنا نو دا صفت پا کچا چا کرده دا تاوس کرده خسلورم پا قارغه که دا صفت دا چه مرداری خوری نوی تا حرامی ما خورا داور بند که نو پا تاوز که دا صفت عفوان پا قارغه که دا صفت دا چه دا مرداری خوری نو تا تاوی چه تا حرامی ما خورا نو سلور اوچت صفت پا تاکی را دو دا شهواتو نبزان لری ساتی غفلت غفلت نمازان سلری ساتی او دولنا او مردارونا حرامونا اللہ جو منکی دا صفات را ہو دا غینا بعد اللہ سبحانه وتعالی اس عام ترغیبات بذکر کئی دا انفاق تربتا خرچہ بکے ولی رکی چی مسلمانان و اقتصادی نظام برابر والواری انا دا غیر پار بخرچی کئی اسلام دی مسئلی را دیر اہمیت ورکڑے او دا دی مسئلی اصول او مسائلی بین کری
او دغه شان تجارت وسنګ کې ټول مسائل به شریط کې راغلي. دې مسلو تفصیل موږ نشو کولای ګنده دې ځان بیا اوږده تفصیلات دي. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثال دا كسانو چه خرج كي مالو نخبل بلارد الله كي مالو نخرج كي بلارد الله كي وشو سره مال خرج كي دي دا پار چه زمان سفتوش يا مال خرج كي دي دا پار چه پلاني دا چل کرده دا ما سره پا بدل كي دا خبر دا غوی ناروانا یو سړی تا سره خو کړو تو سره خکې په دې ثوابونه نه میلوي ځکه چې ته په دې کې چې تا سره خک کړی یو سړی تا سره خک کړي کنه کې تو سره کې په دې ثواب میلوي یو خبره دا وی روانه چې دا خرچ نه چا نه پاره کړي د الله لپاره د دې مثال سره کمثل حب پشاند حال یو دانی دے انبتت سبع سنابل چرا زرغون کی ووگی فی کل سنبولا پہر وگی کی مہتو حب سلدانی واللہ یضاعف لمن یشا اولا زیادی چاگر چواری واللہ واسع علیم اولا پراخ پزل والد پوہد مثال حاصل دار چې یو دانه ده یو دانه ده په صحیح او مزیدار ځمکه کې دی وکړه نه ځمکه مزیدار ده نو دا غینه به سوږي پیدا شي وا بیا هر وږي کې سل دانی دي نو سو دانی شو و سوا بیا چې دا و سو دانی په صحیح ځمکه کې وکړه شي او تربیت شي بیا دې سو بیا دې سو نو ډیر شي درشان دلیری نو داد مؤمن اغا نفقه ده دلیری دا مؤمن دا کوشش و محنت دا اللہ نزای که دلیری جی دا قشن وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا انفاق دا پار شرطون بیانه چی انفاق دا قبلی خوبا دیکی اسو خبری لازم دی الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل بلار د الله کې ثم لا يتبعون بیا نه ورپسې کوي باغې پسې ثم لا يتبعون بأن نور بسي كي ما انفقوا باغس بسي جي خرج كري دي من ولا هذا ازباتنا ونتكلف ورك وال ده بقي شرط جي كلا تويجي زمادة صدقة قبول شي نزباتنا بناكي اغكس بزيري لكينا اخبر زان بلوي نگاني دا یو نیم سړی چې کله چاله سور کې اوس بیا لګیږي او ما دا چل کړه او تاله مې درکړي وو دې سیمه کړي تا سره په هغه وخت کې او تا سره په هغه وخت کې ځکه موږ دا خبره مخکې بیان کړې ده چې دوه خبرې یادې ساته د اوچت مسلمان د اوچت مؤمن او د اوچت پښتون شاند چې چا سره خو کې هغه ته او چې څوک سره خو کې هغه ته یری نه چې چا سره خو کې هغه ته یاد نه او چې څوک سره خو کې ته یریږي نه او درشان که څوک سره بدو کې نه هغه ته یاد نه او که چا سره چې ته بد کړی نه هغه ته یاد کې یاد نه ها یاد که چا سره بد کړی او ته یاد چې باندې ورځ دا کمې شی و خو که څوک سره زیاته و کې بد وسرو کې اتیری او دا د کمزوري مسلمان او د کچې انسان د سپک انسان علامت دی چې نه چا سره خو کې نو بیا په مخه یادی او دغه شان د سپک انسان یو علامت داری چې د خلکو خیر
خپل یادی او د خلکو هغه یری نو چت بیا څنګه دی خپل یری او د خلکو هغه یادی بدلته لوي چې نبا زباتنی کوي نبا تکلیف ور کوي لهم اجرهم عند ربهم د دوی لپاره اجر دی په نس درب د دوی ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون او نبي سير بدوي باني او نبدوي غم جنكي قول معروف وينانيك ومغفرة او بخانا خير من صدقة يتبعها اذى اغوردی داغ صدقینا چی ور پسی پاغی پسی زرر دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کی چی نیکوینا سا مطلب دے خپا نیشی مازر سنیشت یو کس را غویزا غریب ہونتا ہوتا اوش تزباتی دا صدقی بیز باتی بیا دا سړی شرمې و یو دا صفت خو ما کشتی خوله خو زما ودرېږي نه خو به زه خبروم او کیدی شي فیسبوک کې هم نشر کړم نه زه به خو فیسبوک هم راوتی که نه تصویر به داسې ریال به ورکوي هلته یو دوه ریاله به د تصویر به وباسي اور مې کړې پلانې او د پلانې زوی راغلی بیا هغه په شرمونو وشرم دته موږ وایو چې وروسته اثباتي خلک خبرې دنیا خبرې چې ما دا کار کړي تنګې دا سړی بیا ویاو دې نه بیا غوره دا دی چې ته نیکه وینا وکړي نیکه وینا څه مطلب دی ورو خپه نشي خو نشتي صحیح ده ومغفره وبخانه بخانه دي چې یو سوالګر راغی ته پوری وخت او په دې غوښتو کې زیاتې وکړو غوښتو کې څه چل وکړو ته یو سوالګر ته سویلې کې سم راینیسی دی پرېدي دې نه وکته وته وایي چې پیسې نشتي حالت کمزوري نو یو دوه درې خبرې ته سناوی وم نو دې ټیم کې څه غوره ده بخانه غوره نیکه وینا او بخانه غوره کته به خلکو ته یادې چې ما پینځره لور کړی او ما لسره لور کړی ما دا کړی دا کړی الله وی د دین خدا ده چې دا شړې ما پکا نیک وینا او تو کا او پیسې مور کا الله غیرتی ذات ته کړي هر شی خو نه قبلې چې ته به یادې او خلکو ته به ذکر کې اوس باطنی به کې نه دا نه خبرې والله ولی حلیم او الله به حاجت دې سبناک دې ګرمه صفت نو غیزه ته چې دې د صدقو د دې ضرورت وته نشته دا غینه بس غینه بد وسل الله سبحانه وتعالى مثال بیانې دا هغه کسانو چې هغه صدقې د الله د رضا لپاره نه ورکي دا غوي په صدقو کې ریاکاری وسل الله سبحانه وتعالى خلکو مثال بیانې يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى ما برباد وي صدقيق بلي بس باتنوا بزرر وركولوا سرا كالذي ينفق ماله رئاء الناس پښان دا چاچی خرچ کوي مال خپل د پاره د خودنی د خلکو خپل صدقې الله یې متبا کوي پښان دا چاچی خرچي کوي د سر پاره خلکو ته د خود پاره ورته خلچي کوم اعمال خي نو دل نه قبلې ریاکاری په دې باندې الحمدلله زما یو تفصيلي بیان مشتیاغه وره ریاکاری اسباب و نقصانات و دا غینا بچکی دو طریقہ او دام دا شرک یو قسم دے دا شرک یو قسم دے او شرک خفی دے پت شرک دے چې
تعامل کې د پرنه صفاتو کې تعامل کې دې لپاره چې خلق راته مولای سی وو خلق راته قاری سی وو خلق راته نیک عمل وو او حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم اولنی درې کسان چې جهنم ور به ګرمي جهنم ور ګرمي کوم مطلب یاندا اولنی کسان دي چې دا ور به راشتاتی اولنی کسان به دوی نو به ټول ناول چې دا عالم دی عالم قاری دا ولنه الله بو تو ایسی دکڑو یا اللہ ستا کتاب ایس دکڑو خلقو تنو خولو اللہ بو تو دروغ دیوی زمان پار دینو کڑی تا خود دین پار کڑو چی لیوقال قاری لیوقال عالم دا دین پار چی خلقو چی نسد قاری دے عالم دے خود دین پار دا کار کرن جهنم ته واچو دویم کس هغه مجاهد دی الله به تاسو دې کړی الله ستاسو په لار کې به جنگونه کړو شین شو الله تاسو دروغ دی وي ته خوري دې لپاره جنگونه کول چې لیو قال جری اسره سره بادر دی زورور دی وخت قیل او دغه شادو ویل شو زیو جهنم ته راکړي دریم که ساغه دی چل اللہ پلار کی خرچی کئی ظاہر کی رابو استیش ہاں تاثیر کرو یا اللہ ستا پلار کی لگیا ہوں خرچی ہوں نکولی خرچو رو پار بنا مسئلہ حدیث راول رلتا اللہ تو یہ کذب دروغ دیو تا خود دینا پار خرچی کولی چی خلق ستا سیپتو کی او خلق ہوئی چی پلانے دا دیر نیک عمل دے او غنی دے او دیسی دے او دغ دے او دقشانوی لشورای کا گئی جہنم چا وکله چې د الله په لار کې څور کوي نو څه کوي پټي ور کوي اچھا ته مخایو دا عادت پدې عربو کې ډېر خلک عربو د دې رچته عادت چې څوکي نو ځان نه خي اکثر دې چې دي چې کارو شي نو بل کې شي فاعل خیر د خیر کوون کې غنو مينې خور چې دا څوک غرد نیکان خلک غرد علما اپا دی حرمینو کی پا دی روجو پا دی میاش کی پا رمضان کی دا کجوری تقسیمی و بد تقسیمی روجمات تقسیمی دی مخنے دا کپڑتا وکڑی چیسو کی پیجی نی چی دا پلانے دی نو پا دوی کی دا صفت دی خصیفت او زمان پا دی خلقو کی اکثرو کی دا بیماری دی چیت نی کارو کی نو بے سکی باز کی بیانے خواه پا دی مجلس که بدا خبر دی سی را تاو کی چی لکا آغا زماغ خبر پا گرش خبر براوالی حالات دیر خراب تیو مزدوریانی نیشت آرزی داغوی موضوع ده خود دبل مقصد ده سم مقصد ده مزدوریانی نیشت خراب گیلی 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 پوینٹ لراغ پوینٹ داری اپلانی راغلی و اپلو جو دری زرالی ملقل زور قرر زور کلو مجلسان سرکی ده دا ټول موضوع چې شروع شو چې مزدوریانی خرابې دي او مزدوریانی چې هغه دی د دې پوینټ لپاره چې دې بګي د بیان کې چې پلاني زوی راغله او مولا درې زره لپاره زور کړی دا خپل خ هم پسې لو کې او غریب سکی هغه مو شرمې ټول دنیا ته ښکارې کې چې اوده زمانه پیسې اغستې چرته تعجود کې د شپې به سار لقی سره وای سپورې نه خپل خلق وی تسی بس نه پس یو جو دورا کاته بو کو دا اسبوع ډیر غپل پس تر یې غا اره دورا کاته دی په غیر تبا کړو اسبوع غپل کله وی د شپې ورون سي ګړز د کله وی شي او ته یې نس ګړز مو دو بجې کې دونی بجو کې ستا ټیم کې زو ولاړو الله دې قبول کړي دورا کاته مو کول خلک وي دا ټیم کې ګړز شي یا دې زلې ته دورا کاته کې د سلف د جوړ نه ته داسې واقعات بیل کې تاسو به حیران شي چې څنګه به هغوی د نیک عمل پټول والله العظیم یعنی داسې واقعات بعض واقعات پکې داسې دي چې نفلي روجه به وه یو ورځ روجه یو ورځ بوزه یو ورځ روجه یو ورځ بوزه کور کې د ښځه او بچي نه دي خبر
کور کې به خزه او بچی هغه نو خبر چې زمونږ د سړی د دې ورځ روزه د یو ورځې بوزره دی نو خبر چې ماسپخین بوله کور کې هغوی روټۍ تیار کړه بې ځان سره اوسه ښځه وتی سکې وایي جومات کې غریبانان دي په شریکې وینا وکړو جومات کې اوسوک مسافر نه سره سواله به روټۍ ورته وي ځه او بهوی د روټۍ وخوړه او ماښام چې براغې به روټۍ هلته وخوړه کور کې اوسوک به دې نه خبر چې دی روجي نه شي دا چې داسې نیکار خلک تېر شوي چې دا به چاته نه بینوله دغه ته وګوره ده ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ وګوره او سحر د مو چې وکړو صحابه کرامو چې به غیب شو چرته به توبه براتو خو پټ به تو یوازې به تو عمر بن خطاب رضی الله عنه ورځ ولګېد چې د هر سحر منځ نه باندې چرته شي وې چې زه به روانو مو یو خیمه لورای او خیمه کې دنه ناسو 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 چې پټوم به دې راوځول ای به زه لاړم اجازه مو وختو چې دنه د تلې شم چې اورا شي وړې خزانه ستو اړنده وا نو زه سره کېناستم نو نه زه پیژنم نه هغه پیژندو وو دې چې څنګه وي چې خیمه مجد کې ځل ستا خواته یو راځي دې راځي هر سهار راځي پیژنم نو خسرې دې راځي وې دې سره پاره راځي وې الله دې ولې جنو نور الله یې چې ما نشم ستیر کی سحر کی او سه صفائی دلتا زه سنی شم کول دا کی بیا زی دا وته ته پیج نی وی نه پیج نه ونه خو خسړې دي نو عمر بن خطاب رضی الله عنه بار ترو ته پجڑا شو او ځان سره و ابو بکر صدیق ته و ادا الله رسول خلیفہ ورستنی خلق دې ستړي کړو نه کوم ته دې خلق بزن ستړي کی غوته ته نظر رسی من کډیرم کوشش وکړ دې سبا وي خپل اعمال پر ساتل ځان به خون چاته چې پلانې و پلانې عمر ابن خطاب رضی الله عنه د شپې بغیر زیدو بری کوسو کی او پیر زنان روانو د شپې او به راغستې منګی کی او غیر زیدو ته پوښتې تو کوې ستا خاون نشتی وې زما خاون غتل جهاد امیر المؤمنین او عمر لګلې په جهاد کی او کور کې نور څوک نشتی وې نه بزخ خدمت کو نو امیر المؤمنین دل سم مقرر کړی نه دی وینا خا وځي ته باندې خورا کې دبل کور ته زور اس دې تر غست دې ویو ته بلار کې وې په ټلو ټلو کې روان دي وې دې شي کارو کې سحر لړ شه په عمر بس ا ته خبره قصه بیان کا هغه شي مسکی شو عمر عمر وی غریب بنانو ته پوس کې او الله چې دغه سرو مې کې ناسي اب زال چې د بنگلو کې نشي په مونږ غرسک دا وی سي ته ورشه کنه پرې خو دې سيد ته نه مقرر ولا به نه ټیم مسلو ته ورشه وی سيد ته ورشه سار لږ دا ورلې جاتو وخت جاتو ول ورکو ایس بنگل نه و ایس ګسر نه یو کور جوړو دا غي دروازې چوکاټ چې دا ما چې یو تر برولې ده چې جاتو نه ملو شو د نور له ما قصړې راسو دې چې پرونه منګیر نو حیران شو وی تاسو یو ویزم امیر المؤمنین دغه شان هغه واقع چې را لغه د زنانه چې ماشوم پیدا کړو خپل خزه را پاس ولا ورزه الله د جنت ګټلو ثواب را کړې څوک مسافر دی وی دغه ځکه کې زنانه بیمار ده لا خزه د سر بوتله هغه دنه لګیا و دا خزي خدمت وکاو او عمر ابن خطاب رضی الله بار لګیا ووري بلکړو پخله مخله کو چې ماشوم پیدا شي له زنانه او بیمارې نو چې دوی له سه پخله په خو خو دې زیاره خاون چې کوم ویش یو خبره تو کوم هغه یې سه ورور چې ته امیر المؤمنین وبا ډیر خون کوي هغه ولي امیر المؤمنین دې سګیل نه وینا خیر ابو زله وې د پوری دې زموږ نه خبر وستا به یې سره چې بچای د مسلمانانو نو دا په حق داري هغه دا خبره سیده زه یې الله دې په مسلمانانو باندې خمه شر اندره ولې دعا غاني وکوي او کاری کو په دې کې چې کله ما شوم پیدا شو دا خزي دې نه واز کو امیر المؤمنین ارواره دې وشو
کس حیران شو دی سیکتو تاسو زو عمر یم حیران شو چې هغه دې کس ته مو وی چې ته امیر المؤمنین ونو خبره خو به د خپل اعمال پټ ساتل درش عثمان بن عفان درش علی رضی الله عنه درش به نور خلفا ده مؤمن شال داري چې د خپل اعمال هغه پټ ساتي ګوره مونږ ډیر ګران ګاری نیک اعمال هم نشتی چې وی کو او هغه به د دنیا ته راخکاره کو نو څه فائدې مو کړه هغه ټک خطا عمل له هغه م راخکاره کو نو به ګرم دی چې اوس د سنی چې الله تباه کړی نو اعمال پټ ساتي بعض اعمال داسې چې هغه نه پټولی هغه صحیح ده خو بعض داسې چې هغه ته پټ ساتلی شي نو هغه پټ ساته یو صحابی ده بل صحابی سره یا پسلوف کی یو کس ده بل کس سره او ده صحابو په منځ کې مجلسو نو دا یو صحابی ده بل صحابی ته وی یا د یو کس ده بل کس ته وی چې تاسو کې پرون ویره استوره را پریوته وو چاری جره و نا اوی چه ستوره تس خبر ستوره نه چه شپیره پروت دست خلی نه خبر او بوده که انده بطوره که چیز تاجود دکتر پاسه دره و نا چه سنگو تا اوی تا سنگ بطوره اوی زه خنه و مخوب نره تو خوب لیدره و ما بیاغا حدیث پا که بیان که اغاوی از را کسان چه ما جنت بغیر حساب و بغیر عذاب شد خو حاصل خبري هغه می دای ذکر کو چې مؤمن له پکاره چې خپل اعمال هغه سکي هغه پټ ساتي الله وی تاسو دا کې سره په شان خپل صدقې متبا کوي پس باطن سره په ضرر سره کلذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر او ایمان نه لري په الله او په ورځ د اخرت باندې فمثلو كمثل صفوان نو مثال د پشان دی ووار کانی دی علیه تراب چی باغی باندی خاور دا فاصابه وابل نورسی اغیت تیز باران فترکو صلدا نو پریدی اغکانی صفا خویا دا مثال یعنی دی منافق د صدقو د منافق د اعمال هغه مثال ده یو کانه دی او دا کانه د دنیا زړه شو دا کانه نه سمورا شو دنیا زړه شو په دې کانه له پاسه باندې خاوره پرته ده علیه تراب خاوره پټ کړي د تراب مطلب هغه صفاتونه دي دغه کې دي د پاره چې خلک مې صفاتونه وکي کنه دا هغه صفاتونه دي اصابه وابل هغه کانی باندې تیز باران راغی چې کله تیز باران راغی تیز باران هغه صدقه شوه عفوا حساب کتاب شو تیز باران حساب کتاب شو تیز باران چې راغی کانی خو پاتې شو اسپیم نو دا شانده ده عمل نه دغه په دې ته مناسته چې مام صدقی ور کړی دی مام جمعتونه جو کړی مام دا کړی مام دا کړی او قیامت پر چې الله ته مخامخ شي او الله سره حساب کتاب شروع کی او ته پوښتنه وکړي او راتینګ کی چې زماره پر خو دې نه وکړي نو هغه کار نه سپاتې شو بالکل صفا پاتې شو دا مطلب شو اگر کوم علما به نور خبرې ذکر کړي دغه به کافی لا يقدرون على شيء مما كسبوا قادر نه دوی په شی باندې دا غي نه چې دوی کړی شی په لاس را نشي ولي په لاس را نشي ها دلل لپاره نه کړ برباد شي ته والله لا يهدي القوم الكافرين او الله هدايت نکي كافرن تا اوس د مخکې نی شخص برعکس د نیکانو خلقو د انفاق مثال الله بیانه خا مؤمنان دو قسم دي باز ډیر مال لګي باز لګ لګي غریبانه اند دوه د فائدې رس کلګ مال لې اوکه ډیر مال لې فائدې دوه ترس
خدا مؤمنان د سر پاره د مالونه لګی نو د الله د رضا د پاره لګی یو او دین د دې د پاره لګی چې دوی د نفس مضبوط شي او دوی مضبوط شي په دین باندې اخلاص پکې. ومثل الذين ينفقون اموالهم او مثال دا کسانو چې خرج کوي مالونه خپل ابتغاء مرضات الله د پاره د لټولو د رضا د الله او له صفات دی کې دا شو خرچ رچا د پاره کې الله بارک ریاکاری تی وت وی چې الله راضی شوه هم دغه زموږ په کار ده جنتیانو غټ نعمت حدیث کی در ازی چه جنتیان کل جنت تلار شنو اللہ و بی سلام و چه رخ کاربش جنتیانو تاسو رازی و یو یا اللہ رازی و تدارک لی و یو نعمت پاتی ری نو تی یا اللہ بلس نعمت مخون در لسپین کرو عزت تیرا کو دی جہنم ندی بچ کرو ابل سنه متنو الله بو تو یو غدارې چې زه د همیشه میشه د پرستا سونه راځي شو ما چې ته هم تاسو نه ناراضه کېږي همیشه په هغه دالې متو نو مؤمن ګرځي پر رضا د الله پس او زموږ د ټول جون د دې لپاره زه به نه ټول سره پاره چې الله سي شي راځي دروځي په خلا منګناش من سره بډاګان من سره بیماران نو موږ اګه سنت مزورول زی اګه سنت یو د کور کې سم مسله اګه او ډیر شي دا غیب په وجود موږ ناشو وسی او مقصد دا غسرې چې الله راضی شي دا چې الله رضا پکې راځي سره غټ غټ کار کولې شي او چې الله در زالې تل رکړه نو کې به نو مندلته سوق به الله لپاره خرچه وکي نه چې الله رضا تل رکړه به خبره ډېره ګران نشو خو څه چې انسان شي وي دي الحمدلله دا پدې چې سړی مخلصي چې دا کار سره الله لپاره کوم او الله به قبلې او په آخرت کې به راکړي الله دې زموږ د اعمال خالص وګرځي وتثبيتا من انفسهم او د پاره د کلکوالي د خپلو نفسونو د مقصد دی چې زمونږ د نفس شي د کلک شي ها د دوی مثال ور ډیر ناشنا دی کمثل جنه په شان د مثال د یو باغ دی د مثال زبردست شروع شو دا وی مثال د سره شروع شو یو کاره دلته مثال یو شي شه باغ دی بی ربوه په اوچت زی باندې دی باغ دی په دنګ زی له سور خلک دا کله کله سره په غرونو کې رواني غریزه علاقه کې یو نیم کور یا مالدار سره بنگلې خبره جوړه کړي خلک ویني صفاتو کې سمځي راټینګ کړي دا ځکه موسم ډیر مزداري وقت خبر الله بیانې کمثل جنت بربوا پشان د مثال د یو باغ دی په اوچت ځکه اصابها وابل چې رسیږي هغه ته ډیر باران فاتت اكلها ضعفين نور کی میوی خپل دو چنده التباران چې د اغزی کتر ازی نو التباران ډیر د کتر چې راځي راځي داسه شو دا کم شو نو میوی التړي ری شو میوی دو چنده شو د لاندې په نسو د مؤمن صدقې دی اجرونه لري خو سر دې د وګوره دا خو دې مؤمن خرچه ډیر وکړه اجرم دو چند شو بی اللہ مخی سوی دا پڑی رو چت زیبانی دے دا باغ نو که تیز بارانو شو بیا خو میو دو چند دا
فإن لم يصبها وابل أو كون رسيا غيتة إزبارا فطل نبور دي داغي دبارا لقبارا يا بور دي داغي دبارا شبنم الله يدام بورا لك دي ما مولي ساسكيرا لو كنا دي باغ لخواسي بانا بكارت ولي بانا بكارت زرد مؤمن برابر دي نزمك برابر دي التبل طرف دسی شه ده گټه ده کانه ده مسوت دا خو باغ ده او باغ هم بیا دنگ ده الله وی که باران تیزی جو خو فصل دوشن ده که باران تیز نی مولی ساس کی دام ده دیده پارا کافی ده والله بما تعملون بصیر او اللہ باغ عملونو چیتا سوی کوئی لدن کے دے وزدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی یو مثال بیانی ریاکار صدقی او دا عمل چی دا ریاکار خلی گیا دے پا دے خپلو عمالو کی ریاکاری کی دا پلانیو دا اللہ نی دا پارا بے کی خود قیامت پورت چی دا دیر سخت زورت رائی شی دا عمال بتیسی شی دا بتی برباد شی أيود أحدكم أي خوخيو كسب تاسكي أن تكون له جنة شيدا غد بارباغ من نخيل لك جرو وأعناب ودانجرو تجري من تحتها الأنهار شبيق لاند داغين ولي لو فيها من كل الثمرات أغد بار باغي كي دار قسم ميونا سورة مزدار باغ دي الله تعالى كده سوال باغ كيسي دي باغ دي وني دي دا كجرو وني دي دا كور انگور او بيجي لان دي دا غير نسا ولي بيدانا له فيها من كل الثمرات هر قسم ميوه بدي باغ كي ملاويك ناشتا خبر ادا دا وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ او رسید لئی دی سڑیتا بڑاوالی کی دی سے با خوخی کنا سبحان اللہ بڑاوالی زوانان بزن تبا کئی دی سے با زوانان وارمان ویچی بڑای دا خوارمان دیو دی بیا بلا ناشتا خبر ادا وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءَ او دا دغ بڑا بچی کمزوری وڑا وڑا بچی دے گٹھلو سوک نشتی اس بدا بڑا دا با خوخی کنا با خوخی دیسی خوخی جب نمونو خوخی سڑے بڑا ہے بچی سی دی کمزوری ما شمانان دی رگٹی نیدی باغ کی دا اللہ پس مکہ جی کمی میوی دیو دا غیریہ پکیشتی دیتا گورا فَأَصَابَهَا اِعْصَار نُوَرَسِ دَغَبَاغ تَتِيزَ هَوَا فِيهِ نَام چِ باغی کی وُوری تیز سی لگی را لہو دا دان سرے سر اولو وُوری راو فَاحْتَرَقَتْ نوس وزید غبا یہ بڑا نزل بہت چاہو دیگا نا اللہ اصلا ناشنا مثال میں ورکے وما یعقلوها الا العالمون لعلهم يتفکرون لعلهم يتذکرون بجلا خلق بھی پوش اللہ ویدی منافق تا بدا دی صدقو دی نیک عمالو دی زیاد زورتی باغ او رجی ابدا قیامت او رجی ناگه دیسی لکه بودا اخری عمر که ده ما شمالانی والی دیو ده گٹی سوک نیشت خو پا دی داگه ده چی باغ شتی داگشن منافق خوشحال ده او رس خو سخت ده پنزو سرکال دی قسم قسم حالات تی جهنم ده او ده جهنم اغلمبا ده ناشنا کیفیت ده خو اعمال سدی شتی خوچ اللہ تور مخامخ شو اگر عمال اللہ دولے کو
ملائکو تیرے تیلے رہے کہیں دی سڑی بس سہل بڑا خود دنیا کی دے سوال بہو کی بڑا نور سنے دا غربت تلا سا مڑا بش خود دا سڑے بس سکے چپ آخرت کی تلا خالیش او دنیا تی بیاد راتلو موقع نیشت دا ہر سلالو ختم شو نو پا دی اللہ من پو وکی چیزان ساتی دسن ریاک علینا كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون هم دغشان بياني الله استاسو دبار مثالنا دي دبار چه فكر بكيو كي دي دبار الله مثال بياني وصل الله سبحانه وتعالى امر كي چه خرچه كوي او خرچه بيه بدو قسمنا یو خرچه دا آغا مالون نا چی رزمکی نروزی لکه فصلونا او دویم دا تجارت دا مالونونا یا ایوها الذین آمنوا ایمان ولو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرچ کئی دا پاک آغا مالونو نا جتاسو گتلی دی پا تجارت کم گتلی دینا سور کئی صدقہ زکاة وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ او دا آغا سنة چه منگرا ويشتی دستاسو دا بارا دزمكنا فصلونا كم ورکن اللّا حق وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِن او قصد مكوي دا ردی دا دغمالنا ردی مالونا بكي مكوري پالتو مال روالي دا چا پلار كي وركي اللّا براكي شرم و حياة پكار دا دا مال دا غده دا زمکه دا غده دا فصل دا غده دا هر سر دا غده دا غب مال که تاغل ردی مال ورکه دا غب باچهی که تاغل ردی شه ورکه اللہ ویدی سی مکه وی بیدی تو گر راشنا خبره ولا تیمم الخبیث منو تنفقون او قصد مکه وی دا ردی دا غمالا چی تاسوی خرچ که وی آغا دیتا گوره ولستو بی آخری حالانکہ نئی تاسو اغسطن کیا غیل را دخ پل زان دا پارا اگر دی مال زان دا پارا لی نئی لئے اللہ وی الا ان تغمضو فی مگر کستر کی پٹی کئی پاغی کئی الا دا کستر کی پٹی کڑی و نئی نی شرائع کنو بیا با ردی مال والے نو رکن استر کی مکولاوی نو ردی مال خطا سنا لی سو کلی زان دا پار ردی مال نئی نو دا اللہ دا پار بیسنگ ردی مال ورکے نبی اداو یاد ساتا وَعَلَمُوا وَوْبُوَشَيْ أَنَّ اللَّهُ غَنِيٌ حَمِيدٌ شیقیننا اللہ بی حاجت دے ستاہلے شوے دے ستا دے صدقو در اللہ گوری زورت نیش دی استاف آئید بکیل الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یریتا سو دغربینا وجہ بیانی اللہ جو ولی دا خلق خرچنکی اللہ بلا رکی وجہ صدر شیطانی یرئی دا غریبین امیشہ من شیطان تا یرئی دا غریبین پا ہر خبر کی بتا تا غربت را مخیتک ہر خبر کی بتا غربت را مخیتک ویأمروکم بالفحشا وحکم کیتا ستب بی حیبانی نو تا تا بار بار داویوی که خرچ دی اکڑا یہ رئی دی چی انفاق مکہ و سبشے غریب بش خانچی دا مل دا سر ریشی دی کی دن دا پٹا خبر اپرات رکے سوچ دے بگیو اول دی یہ رئی دا سنا غریب بین مال خوتا سر جمع شو دیکھ تو دا غریب بین یہ رئی گنا مال جمع شو اللہ پا دین کی ونے لگید وستا توی راوی لگا وہ بہت کوری وہ ٹیوی پر آورا ڈیوڑا نشو تما شو کی وہ لگاو انگریزان و ملکونو تا بکی لارشا سپریو کا چکریو کا نو گو را خیلن جنی خبر دا فائدہ دا ملکو دا اللہ پلار کی ہوئی رو غریب بش خراب بش پیسی تا جمک ہنو سر روائل اوز بی حیائی کی والا گو پیسی خواہ ناولتا یری دا غریبینا بیادتا سوئی
راواله او د مال ولغه په دغه کې به حیایک نو څنګه لو به نه و ګوره کوم سړی چې د خپل لار کې خرچ نه کوي د مال ګوره د په کې نه لګي دنم د مال قشم پاتیش او ګناونو کې د سبریک نه لګي ګوره دومره دومره خرچه به وکي په ګناونو ته به حیران شي خو دې مثال کې دی واده له پروګرام دی د مانو د سندري د دې ګونه او د له پلانې پنکار او پلانې په کړو خرچې د لکې په یوش پکې به بل زو ته وی چې د جمعه دی لغله شیب تک ته وی چې وسلو په بګی تر کې 200 نو ته به ته ګوره ځه الشیطان یعدکم الفقر شیطان به دی یری د غریبینا نو سیوا کې تاسو 100 روپۍ ورکړې نو سبا شي غریب بشي غریب ما مور کنه کې هو دی پیسې ابل شپه کړه روپۍ وګورې پډمانو په سندرو په حرامو نن دې 100 روپۍ د الله د کور لپاره نشي ورکولې الشیطان یعدکم الفقر شیطان یری د غریبینا بچو د پاره چې ما سامان لې او کلی ته روان دی او پلان یې واختر دی او دا دی حساب کې چې څومره ولګولې ها نه وته وې کلی کې دوه یمانه دي کاوله سره سوالې کونډه د غریب سو کې نشته به دې حسابونه شروع کی به د غریبې نه یری خو عام اسراف چې کله دې کې به نه دغه چې اسراف دلانه دی خو والله يعيدكم مغفرة والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا ولا ودكيت سسرا دبخاني دخل طرفنا ود مهرباني مهرباني نس مراد ده ها مال بدرك رزق بدرك لا ويزبتا شوب خما او زبدرتا دغه معلوم دی کوم تاسو چې نه د شیطان چې کوم تاسو یې ری هغه کې د نبرازي والله واسع علیم ولا فراغ فضل والد په دې وسل د قران ذکر ته ترغیب ورکي چې مال خو خشې دی سبحان الله د مال تذکره ده کنه نو په منځ کې الله موږ دې سره وی خی نشته طریقه ده الله مسله د مالونو ډیر وخت نه روانه نو موږ به کې جوړ ورغلی او مال او مال مال ولګ او مال دي سي مال دي سي مال الله دې راو روي خي منسکي چې نه یو بل شیم دی اذن یې ورنش قران دې نه پاتې نش یو تل حکمت مېجا ور کوي په هدا دین یا ور کوي په هدا قران چاته چې واري ومن يؤت الحكمة او چاته چې ورکړی شي پوه د دنیا پوه د قران فقد اوتي خيرا كثيرا نو یقینا هغه ته ورکړی شو ډیر خیر الله موږ راویخ کړو چې ګوره دا د نیر نشي غټ خیر دی الله یې وانت نصیب کړي وما يذكر الا اولو الالباب او نسيتنا اخلي مگر صفا عقل ولا حكمت ګره پاسل کی دي دین خبرو ته وي قران او حديث ته اصل بنیادی حکمت ده هغه بیا ورسته ده هغه کم یو دواني مو نه جوړي زمون داخلك ده یو فائدې ده ذکر کې زمون داخلك ده لقمان حکیم صفاتونه کوي کنه کوي دوم رو صفتونه کی چې دروغ پکیم جوړي خدا صفت ور نه کی چې ګره په دین پوها صفتونه ټول پسې کې روان دي یعنی ماری په جمارو باندې مسلو ته دې خلمه ته چې لقمان حکیم او تویل حکیم مطلب څه دی دې د علاج نه کوي بس حکیم مطلب چې پوه ول الله ور کړو د دین نو باغی به نه شنه نشه قصه باندې تاسو کې چاته یاد راځي چې ها؟ ها؟
ناوکی دوی و چلا ودری دا دا وی دا زن و تا بوٹی آواز کهو چی زر دی مرض بیماری هم آیلی چه موزر دی نورم دیر واقعی زکر کردی ما نیدی یادی و خلی زکر او دا خیرت ہے دلیل لے بدی من چیتا حکمت کی ماغ درجی تا خنو رسید لے اخبول خیرت پتو تنے لگے چیتا بسنگ مدری خرم دیلو چی حکمت یوازی دغنے دے اصل بنیادی حکمت سرے آغا پوی دین بنی پوی دا وس لیدین بعد اللہ سعال تر دا خبر بیانی چی صدقی دو قسمون نور ان دی نفلی او واجب او بلدہ چی پٹا او خکارا وما فقتم من نفق او اغا چی تاسو خرچ کوئی سا خرچا او نذرتم من نذر یا منخت کوئی تاسو سا منخت فا ان اللہ یعلم نیقینن اللہ پو ودی باغی باندی یو عام صدقتی نفل لکو واجب دا عام صدقتی نفلی صدقه شو چی منختو کنی دا سشو واجب شو وما للظالمین من انصار او نشتی ظالمانو دا پارسوک مددگاران ان تبدو الصدقات کتاسو خکار ورکوی صدقی فنی اما ندا نخدی دغا و این تغفو او کتاسوی پتی ورکوی و تغتو الفقارا ورکوی اغا غریبانا نتا فهو خیر لکم ندا دیر ورد استاسو دپارا سوال زکر آگی چی صدقی پتی ورکو کخکار ورکو اللہ ویدوار خیدی خودی رو رسد پتا ورکوی بعض علماء پا کی دا خبر زکر کی چی زکاة خکار ورکا او صدقہ پتا ورکا زکاة جتا خکار ورکو نی نور خلکو تدیم ترغیب ورکو جتا سم زکاة او باسد خب اللہ جی دیکھ استا سیپتو نمگ نیشو کولے زکی دا پتا ونی سر واجب دا نفلی صدقہ دا پتا ایک بعض علماء پا کی دیس ترسیم کئی نگور داری چی صدقہ پتا ورکی خکار ورکڑا نیر خالی صلی اللہ پارا نبائی کم سحارا جنشتی خو حدیث کی در حدیث چاہاں وہ کسان در عرش پر سوری کی جب اولادی اولادی جب خیلہ صدقہ اور کیا گستا پتہونے لگی جدر سوری کو ویوکفر عنکم سیئیاتکم او بری جیستاسونا گناہون استاسو واللہ بما تعملون خبیر او اللہ باغ عملون جتاسوی کوئی خبردار دے لیسا علیک اوداؤں نشتستا پغانا رسول ددوی حق تا پیغمبر سے مور نہیں چی مشرکان بسط رسائی حق تا جیسی کتاب مسئلہ بیانی چی نفلی صدقہ مشرکان لورکول جائز دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داویلو ویدوی لامور کوئی عامی صدقی دابم نورکی مشرکانو نا اللہ اجازت بیانوکو چی مشرکانو لنفلی صدقہ دورکولی چی زکاة مسئلہ جو دا لکو چی اسرے دے عام صدقہ کئی او دا دے و غریب خبل لے خسے مشرک دے یو غریب خبلی دے اہل کتابو کی دے نورکولی شاگلہ کنی شورکولی ورکولی شور عام صدقہ زکاة مسئلہ جدا دو تفصیل بے مخ کے رازی نوے پیغمبر ستا پا لاس کی نیدی ستا پا زمین دی ستا پا غال کی نیدی دوی رسول حق تا دین روزی شوا چی حق تر اول در چا کار دے یو در رب العالمین کار دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیشکو ولیکن اللہ یهدی من یشا مگر اللہ بسم لار را ولی آغا چا لر چوی غواری وما تنفقوا من خير او غسجتا شوي خرج كوي دسمالنا فلانفسكم نستاسو دخبلو زانونو غتدا
ولا فائده منها. وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله او تاسو خرج نكوي ما قرد بارا دلت ولود مدلا ادب الله چي مسلمان شان داري چي دي بخرج نكوي ما قرد دسل بارا قاد رزاد ولا بارا. وما تنفقوا من خير او اغس جتاسو خرج كوي دمال خبلنا يوفى إليكم پورا بدر كريكي تاسو تاجر داغي وأنتم لا تظلمون أو بتاسو باندي با ظلم نكي. وصلى الله سبحانه وتعالى دا انفاق اغا مصرف بياني چه فا كم زيكي با خدا خرچه كي اقصى مرس بياني ودا پاتي جو جنا خرچه با فا چا كي چالا من صدقی ورکي. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله صدقي دبار دغريبانا ندي هاك سانشي بن كريشي دي بلا دلاكي سمت لديتي بن شيوي دي بلا دلاكي علم كي الدين دي يزدكر لبارة بنشوي دي لا يستطيعون ضربا في الأرض طاقتنا لريد سفرك ولو بزمك كي أصحاب صفة دي كنا تابا كنا نرالو كنا أبدا أقول بشان درشان بك مجاهد من النرال ذاكي تاقم من بنكر الله الدين دبار الدين كي ناشنا صفات دا دي قورا يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف قمان كيف دبان دينا خبر إنسان دمال دارانو من التعفف دا وجه دزان باك ساتلونا سنقوال نو خلق بيسا قمان كي تينا سنه دولا مال دارا سنه دولا دولا وچت إنسان صفتي دي چاة ويلا نشي مال دارك نخلق بدا قمان كي جدا بس مال داري اللو يدو كندا صفت تعرفهم بسيماهم تبعي بيجني پنخون خانو داوي اللو يرنگو نزيري نو چانا سفاري نو خطبه بس سو بيجني ورنگو نو لك داخل دماغ بم چلے کنا نمو خدا مطلو جي پاقیر آغا چاہتا ہوئی جي شلی دلی جامعی چولی و پنزو زینو کی جامعی شلی دی او پلار اکیلاس دی سینو رائی نا تالا اللہ دماغ در کڑی تر پلانے او پی جاتا دے خونی خانونا در صدو روزن دے زیر زیر گرزی او سیدی خوڑ لی گیا یو سو پیریستا پا مخ کی تذکر رکل جی اسپتال و اسپتال پوشی جا اسپتال پیسی و سرنش یو سو پیری بلا خبر اکڑا بلا اکڑا بلا اکڑا تم مزان ندخل مجھوڑو چی وچت مؤمن دا دے چی سوب دیتا نپری دی چی دتا خپل حاجت بیان کی دا بیان اولو نمکل ورکی دا انسانان زانتا یعنی می پری دی چی تا اس تا خبرو کی دیس زکی چی مون بخپل کمزوری اونو نگوارو چی انسان زمون مخیطا زلیلشی و کمزوریش بر اللہ بندگان دی خانن پا غبانی دا حاجت تا سوالا بمنگ مرات لیش نن آغا غریب بانی غربت را غلی سوا پا تارت لیش اللہ یو با پیجنی دا نخونی خانونا یا بعض علماء وی او با پیجنی نخونی خانونا خیدار جنی چار سوال نک نخیدار جنی عجزی و خوشو پکی لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دا خلقنا پن خطو سرا چابوری خلینا یا سوال نکی بے حاجتا پالتو سوالونا چانا نکی پا دکھا اصحاب صفوالا کی یو سوک دے ابو حریر رضی اللہ اب لیسا غریب نشنا واقعات دے دا غربت دیرو خبر بران بیر دیرو دیشی حوزیم جدا سورت البقارا ختمکو و یو رس دوم را وگیشه و دوم را چی بس نورا سبر نکی نموز بوکو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کی اگور دیتا اللہ سوئی ویلی چانا سوال نکی
تعریفون بی سیما ہو من اخونی خانو بی پیتنی خونور چاہتا صدقہ نکی او دا مخامق سلی بی دا گمانی چی دیسا دے مالدار دے یا مول او جسنگ منزن رہو تو بیلا رکھو درے دا او میں چاہ بکر صدیق رضا رازی او غنی سڑے دے ہو پا دی خبرو کیا مشہور دے گور اللہ سوی لا اسألون الناس الحافا چانی شین اگواری معمولی شین دے چانی نگواری نے ابو بکر صدیق رن راگ موصر اللہ سوی لاؤکو سنگ خیر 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 بہت ہی چی دے قرآن کی وعید تے کہ دے مسئلہ وی خبی پوئی دم خوی مجھے دے ہوئی جرازی چیزو کورت وگے شیر نے اگر اللہ مسئلہ جواب راکو پوہ شبہ بانی چیدے وگے شیر بھی لارت یہ عمر بن خطاب ردان راہ اگر تا موی چی عمر سب دیسی مسئلہ یو آیت تا اللہ پا کتاب کی وی میں چیدے مازان سر موزی کورتا وگا آیت نو خبر اگر والا جواب برکو لیکس سر باچی گوری نو زمان دزلونو سر او تاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہو تو جمعات ویچی سنگ رہو تو زیولی دا موسکی شوی ما تو جا بہرے رہو میں جا آزے رازے کورت رازے دیسی و انسانو آگو پا پوشو پا ملگرو بانی دیسی و خلص اللہ غلو رکڑا سوک بدیت نبر خودی چی خبر رہو کی داگی دیلہ سالون ناس الحاف چانے سنگ واری اشارتنی تا تا خبر رہو کرکا پا پوشو سیدہ کا پوشو وی رسول سمت چی بوتلم چاولا پی ورکلو پی حدیر رہا دی رسول سمت اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلا بیمس کی او ابو حریرہ دیا غریب خود دمر وگی دے چی او دی وگی سری دی سرے وگی شدت دا دیر ہم لکھ کہہ رہی وی رسول سمت باتی جا ابو حریرہ ما چاہ وی اصحاب صفا والا طول لاولا ورش وی ما پا دی اسرے کیوئی چی طور راولنو دا بس چاہ چاہ ترسی او زلائی دو ہو گئے ہم ہم کہو چی رسول سنبادا چلے کہ وزیتی خبری ہم اگر دا خوینو وزیتی خبری ہم نو یا غمی راو وقتو رسول سنبادا جی بوری راو ورکاو از دویلہ شوروک آر یو نمو ورکاو اسکول اسکلی آر یو نمو ورکاو اسکل بیا ماو اسکل وی بیا رسول سنبادا جی مور شو مای چاو یا رسول سمی وزکو وی بیا رسول سنبادا جی راکی چاو ست منگ موسکو دسی انسان غنی انسان دسی غرز لوالا چی دا وقت پوری تی خوراکا دا غنکا چی سو پوری اگوی نو مالا شی ابو حریر دیان وی یو پیر دیر وگی شیون بس دی رسول سم دی ممبر تا او رو چنم جو رو لیدم بیوش شو سا کسانو سی خپیو لم ورلی وی لیونی سکی دی رسول سم دی جمعات تر آگنے اپل مخی پروتو وی سا کسانو سی بودی خپو دی سی وارا جدا لیوانی تی جمعات کی سکی رو لی دلے کسانو جوارو ہوئی کتا ہو حدیثون آگا تعلیم ناس اجید رسول سم حدیثون بیئی دول لوگی نرو لی دلے تیسی غربت و مورا خسمی نیشو وقتی یو پیر در رسول سم خوال کجوری را لی چا کجوری رو لی گلی رسول سلم پدی صحابہ کرام تقسی یو کجوری ورہ سینا لگی حالات دیر سخ و باوت نو دا خبر کجور رواس جیب تیوا چوارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوری را جیب تیوا چوارا یا رسول اللہ مور لیوڑا مانا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوا اوخر اسلام مور بلدکو دا سی دا غربت جوان را غلو دا خو ما صرف پا دا صحابہ کرامو کی یو ذکر کو ناغوی با دا چانا دا سوالو نیشو کولای دا سی اوچت خلکو خو پکار دادا منگل پکار چی دوان صفت بزن کراولو یو دا چانا سوال نکول او دویم یو سڑے دا اغا پا نخو نخانو سر پیجنده چلی دی سڑی دی خبری تا زورت تیراشا بغیر دی دی وینا نزد سر دا مرست کون دا مندو سر وا ایو کس دا بل کس نس سوالو کو سیتی او وقتو یا غیوی نشتی نشتی زوی زا اگر سبحان اللہ اولی وی آگا کسان چی شوی
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. اللوي يخبر زان لا دي بل ترجي وركي بخبر زان وانا غير كبدا بني الوقي ويا كسان نشتي سري ولا قوم شكورة چرت لارو لك آغا تويج لك آغا شان صفات بتاكي نشتي لك آغا تيا وو آغا تلي لك سرا لا يسألون الناس الحافة جلسانا بالتو سوالونا نكي آغا تاوزر يوزي تلي تو مسلم بوري خلي سرا مرين نيسي چي نشتي سرا سرا وكو تو سيدة جي صحابة كرام ونورو لترجي وركولا بخبر زان باني خوی با صحابه کرامو که در صفت و مجابوری من خطو نه یو شه نیشتی یو نیشتی اللہ سعطا یو چت صفات بون که پیدا که وما تنفقو من خیر فإن الله به علیم اواغ چی تاسو خرج کوئی سورشه یقینا اللہ باغی من دی پوده الذین ينفقون اموالهم عکسان چی خرج کئی مالونا بل بالليل والنهار يشهد وزي سرا وعلانية ببطا وبخكار بعض مفسرين لكي تدا آيات علي رضا مبارك نازل شهو في يو رزكي اغا سحر وصدقه وكرا دشبه وكرا خكارهم كدوا او پتهم كدوا الله وسوى كدو إلى فلهم أجرهم عند ربهم نو د دوی لپاره اجر د دوی دی په نیز د رب د دوی ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون او نه به یېسیره په دوی باندې او نه به دوی غمجنه کېږي او د سود مسله الله سبحانه وتعالی بیانوي د سود مسله مخکې د احسان مسله بیان شوه احسان څه ته وایي چا باندې خرچه کول د الله د رضا لپاره وست ظلم مسئله بیانه یو غریب سر ودریده یو غریب سر منده و حل که صدقه که قرضه که هر سیده احسان ده ندیه با عکس مسئله ظلم و سود ده وست سود مسئله بیانه الَّذِينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا آكَسَانْ چِبِسُدَ لا يقومون نبا بسيه دقبننا إلا كما يقوم مغلا بسيه جي اللي يتربطو شيطان من المس هاگ کسی گروڑ کڑی یا غلر شیطان دو جی دلی ون توبنا سودخور بپا خیرت دیسی پاسی که اپری تو سری باندې راشي څنګه ټوپونه وي ګډ وړي لیونه یې جوړ کړی دغه شان به دوی په آخرت کې د سود دا مسلې خو تفصیلي دي خو زه یو څو مسلو ته به اشاره وکړو زموږ د دین چې دی د شریعت دا د محنت او د کوشش دین دی محنت او د کوشش ده او موږ ته امر کړه موږ ته خولې چې مهنتونه وکړي کوششونه وکړي او چې څومره مهنت کې دومره به تاته میوه ملاوي او څه چې کری هغه به ریبي او شریعت موږ د دې نه منع کړي وو د سستۍ نه بلکې رسول سم به پناه نیوه په الله پورې د څه نه د سستۍ نه د بوزدیلۍ نه د کمزورتیا نه د دې نه موږ شریعت منع کړي وو بلکې موږ ته یې ویلي دي چې کوشش کوئ مهنت کوئ دا صرف زموږ د دین دا مسلې موږ ته خولي يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله الجمعة أنتوا إلى شيء شرط زي خطبوا لله خطبي أوري فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله موسى تمشي الأرض إذا لست ريزة خوبتي نقول مسألة ده منزبة يعني كده الجمعة موسى أهم ركن ده بيبس يسمى مسألة بيانا كده وریز خو مغټه تا ته دا طریقه خو هوا چې مهنت وکا کوشش وکا کورت سراوړه بچول راوړه مپل راوړه خسی راوړه د دې شریف ته ویلي په دې سره بخاری کې دا حدیث غوره خوراک چې وسړې کې اغاغ خوراک دی چې په خپل غټل یو خوري و ان نبی الله داوود کان یاکل من عمل یده داود علیہ السلام با مزدوری کولا غمی خورا
بس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا روایت تے یو کس راغلے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس غریب اسے وختو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتا سو کی چی یو سڑے لڑشی زنگل تولت لرگی ماتے ہو لرگی پرے گئے او دا غینی ہو گیڑے جوڑ کے ہو پرے اوڑی ہو خرسی دلتا با بازار کی دا غور دینا چی سو سوالو نکی سو کی ولور کی سو کی ولور نکی طریقے دا سو خوا طریقے دا محنت او دا کوشش خوا دا نا چی لا سونی سو کینا نا لرشوی کارو کن دام سری قنا شوا چې ته وسړي له پیسي ورکه چې دا والي له سره له ورکه وسو شل له ولي ولي والي له سره له ورکه به شل له تاسو مهنت کړي تاسو کوشش کړي نه ولي سود ته په عربي کې ربا وي او ربا زیاته ولو ته وي نو دې سړي زیاته وکړه کنه زیاته سو وکړه توال لسر ایل اراکی بسو شل دا لسر اولی زیاد تکلی زکر دی تری باوی او دا گناه کبیره دا سود گناه کبیره دا خوب نمونو گناه کبیره دا خوب گو تا کولاوک یو دا اخیرت که انجام داده لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس دے پا آخرت کے انجام دے لیونے بھی لیونے خب پا دنیا کیم کرے لیونے سوک برا تو ہوئی سنگا مال پا گٹھلو پسی پا دی حساب کتاب کتاب دوم را کرے ما دادر کرے ما دا یو سر جرگا بل سر جگڑا دلتا دوم لیونے جوڑ شئے حدیث کی در حضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی بسی بخاری سے مسلم کی اجتنی بسبع الموبقات اگر وہ خبری زانتی ساتی چی انسان تباہ کی قالو یا رسول اللہ وما ہن یا رسول اللہ کمی خبری دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم الشرک باللہ شرک والسحر جدو وقتل النفس اللہ حلال اللہ الحق فنا حق سکو جل واکل الربا ودسود خوراک واکل مال الیتیم يتم مال خوراك والتولي يوم الزحف ميدان الجهاد نتختيدا وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات فباك دامنو فباكو زنانو باني بوتانو لقول نو بديك يوسزي كركو وأكل الربا حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقوة كده رسول صلى الله عليه وسلم وأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن آكل الربا ومؤكله وشاهديه وكاتبه ده لا لعنت باغا چا باني چه سود خوري أو باغا چا چه سوكي گوائي كي أو چه سوكي لكي أو چه سوك بكي وكيل ده بلو باني امام سعيد كم روايات رواية غير الفاظ دادي آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه ملعونون على لسان محمد صلى الله عليه وسلم ويدوب أن لعنته إلى الشهيد تشاب الجبا رسول صلى الله عليه وسلم نتي رسول صلى الله عليه وسلم ويتي اللادي بلانيد رحمتنا اللي ساتي هذا بس رحمة الله فديك دام السلاة ساتي طول بقي شريك لكوالا بوالا گاڑی والا بینک والا دکان والا چچا بکے ہر قسم شرکت کرے آغا بکی شریک تھی نو بیدا فائدہ دیسا تیچ آغا بینکونو کی کاروبار ناروالی کم بینکونو چی سودی معاملات کئی تو سر بکی شریک سوکی زی چوکی دار سی رکن داغ زی چوکی دار کئی جنبکی سپرا تری جنبکی سود پروت زوی کمپیوٹر چلو ستادا بٹن بٹن جیتوئے دیکھم دا سود فائدہ دا زبا کوئی دا بجلی کارکو ما دویل دا بجلی دویل دا دا تنخواہ خو دوی دا رکے گا دوی دا رکے گا بل سکار دا توئی اگو علم کے سلو بجلی خونے کے نوزان تیلے ری ساتا نو دا ٹول بگی دا نرال یو بل ناشنا روایت تے دا رسول صلى الله عليه وسلم امام احمد بن حنبل رحمه الله رواه لي درهم من ربا ياكله الرجل وهو يعلم
یو سړی یو روپۍ یو روپۍ سود خوري یو روپۍ او دته پتر چې دا سود او دا حرام دي اشد من 36 زنیه لکه د چې شپږ دېر شپې زینا وکړه یو روپۍ یو شپږ دېر شپې زینا. عبدالله ابن مسعود روایت ته امام ابن ماجه رحم الله راوړی رسول سموی الربا 73 بابا د ربا څو دروازې دي درې اویا دروازې دي ایسرها په دې ټولو کې کمزوري درجه هغه دا ده لکه یو سړی چې د خپلې مور سره زینا کوي په درې اویا کې ټوله کمزوري درجه بره مناسب دي. نو ځکه د سود قباحت د سود قباحت هغه دلته بیان شو دا پوره دي که نور ته بیان کړو دا مسلمان چې په دینه یریږي او د دې د لاسه دا کوزه ګر پیدا کېږي نور به څه وي چې درې اویا درجې دي او د ټولو نه وړه پکې څنګه ده مور سره زینا کول مختصر تعریف غدا اولنا تقريبا الفضل كم جزياتك يا ديسي چې کوم اقسام کوم مالونو کې سود راځي اي کې وزني وزن کې او جنس دا وي يو اخر سوي يو بل هي يو بل سوي وزني يو کوم زياته وکي رسول زم سوي شبك شين الرسول صلى الله عليه وسلم الذهب والفضة والبر والشعير والتمر والملح سرزر سبينزر غنم وربشي كجورة مالغة فديك الرسول صلى الله عليه وسلم ويجي يدا بيد لاس فلاس أو يوشان بي برسول صلى الله عليه وسلم فمن زاد أو استزاد فقط أربعة تأتي زيادة كما بكيوك سوديوك الآخذ والمعطي فيه سواء وركون جاغسون كبير وشاري ما أخوات رأيك سرع سيب وما باني سرع خدور سلور تولي دي راولي غالي بينزة تولي سيدي نادي سيدة كم سود دي ريب الفضل زيادة بكيوشو ها کدا جنس بدل شي به جایز دي به جایز دي که جنس بدل شي لکه اوس مثال سزر پر سپین زرو کمه ته جایز دي او جایز دي ولې چې جنس بدل شي خو سر زر پر سرو زرو سپین زر پر سپینو زرو ریالونه پر ریالونو ډالر پر ډالرو او دیسی بیا ځه کو جنس بدل شي نو به خبره کمه زیاته کول شي دویمه خبره د دې لپاره دوه شرطونه دي کدای شي نه خرڅې نو دای چې لاس پلاس جی سی وی لاس پلاس بی او مقدار وسنګ یو شان بی خا اوس ک جنس جدا شو نو به یو شرط پاتې شو هغه سره لاس پلاس لاس پلاس دی بیا نو دې ته ویریب نسیه او غدی سی چې نسیه شي دا والا او د جاهلیت په زمانه کې و یو معاملې لاس په لاس نه یا په دې باندې مثال لري ربا نسیه جاهلیت په زمانه کې و واضح مثال به داري چې دواله زریاله راکه مال سو 2000 او ک نیټه مونږه خو دې نیټه شپږ مې په 2000 راکه شپږ مېشو کې درا نه کړو دا به سوي شي 3000 وش دي تر بل نسیا وي او دا
دوانا قسمو رسول چی نسلی حرام دی و گناه کبیره دی خاکی او سلی سوالو کی چی سوجه دی چی سود حرام دی نو یو وجه داری چی دا کم انسان چی زیاد مالالی ولی هی دی زیاد تیک دوی ما دا چی کر دا قسم معاملات با معاشره که عام شنو خلق با پیسی نگتی حلالی طریقه بسی چی ابا ختمیش او طول با دی حرام متوخری دری ما خبر با که اهم دا چی دا خلقو پا منز که با خیگنه میگنه ختمش سوک با دا اللہ در ازار پارا چا سر خانه کئی ندا یو سو خبری خواه سخور با پا آخره که دی سی پاسی لکه شیطان چی باگر دینا مسئله صحبی دیو چی شیطان دا اللہ پا حکم سر پیره دا اللہ پا حکم سر دی انسان جسم تا ننواتیش ذلك بأنهم دا حالي بدي وجشو قالوا تويلوا دوي إنما البيع مثل الربا يقينا دوي ويلوا إبا بشان سدى دا سكسان دا ثقيف قبيلي أقولوا بيع دي كسبر أختي سدى وبيع يوشان بيع كيوشي بلس روبي دي تا وغستو پلس پسوی خرسے پشلوی خدا شیو شیشو اللہ وینا وآحل اللہ البیع وحرم الربا او حلال کرد اللہ بیع وحرم الربا وحرام کرد او حرام کرد سود فمن جاءه موعظة بس اغسو چراغی اغت نسیت من ربه ده طرف ده رب داغنا فانتها نومنشو فلهو ما سلف نوی بدده ده پارا غسا چی مخی کڑی دی یای ور کڑی دی دهی سمت لب شو اخبال اسلیم علا غستش یاد ده مطلب ده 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 پارا آغا گناهون دی چی ده مخی کڑی دی اللہ بوتا ده آغی مافیو کی ده آغا گناهونو وامرو الى الله كارد دسبار لشوه دي الله تا مسلمان بوت نور سنوي خبره وچا سر دا دا اللہ سر ومن نعات او سوک چی راو گرزیدو دی ستا فولائک اصحاب النار نداک سانور والدی هم فی آخالدون دوی بباغی کامی شید یمحق اللہ الربا کمی برکت اللہ مال دا سد یا ختمی اللہ مال سد لرا یا مال بالکل ختمول او یا دا مال نسا ختمول بکر ختمول دوانا بگی داخل ویوربی صدقات او دیری صدقو لرا صدقو کی برکتی واللہ لا يحب كل كفار نثیم او اللہ مینہ نکی دہر دیر نا شکر دیر گنانگار سر ان الذین آمنوا یقیننا کسان چیمانی را ولدے وعملوا الصالحات کمانی کردی واقاموا الصلاة او پابندی دمان ذکر او پابندی دمان ذکر دا و آتوا الزکاة او ورکر دے زکاة لهم اجر مند ربیم ندوی دا پارا سواب ندی پنیز دا رب ددوی ولا خوف علیم او نبیس یا رب دوی بانی ولا هم یحزنون او نبدوی غم جنکی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ایمان والو ویری گید اللہ وذروا ما بقي من الربا او پرید اغا چی باقی دے دا سدنا سنگا پریدی سنگا پریدی کم سود راغل دے کم خبر چی کم مال چی ساسو قرز دے اغا سکی پریدی لگی تایو کستویلی چی سو براکے دو زرمی در کری خود دری زرم براکے پرید اللہ اغا زیادی اغا پرید ان کنتم مؤمنین کئی تاسو ایمان لرنکی دیتا وکی دی فا ان لم تفعلو
نكونك تاسو داكار فأذنوا بحرب من الله ورسوله نخبر شيء بجنگ سر دا طرف دا الله دا رسول دا غنا يعني زال تيار كي الله سر استاسو جنگ دا پیغمبر سر دا وإن تبتم أو كتاسو توبويسا فلكم رؤوس أموالكم نويب استاسو دا پارا سرون دا مالونو استاسو رسول الله استاسو شي أغوالي أغتساسو دي لا تظلمون ولا تظلمون تاسو بظلم نكوي ونبا بتاسو ظلم كيجي دوی ظلم داره دوی سنگ ظلم کی زیادی پیسی غواره او دا دوی سر ظلم داره چه غراسل مال تیم واغستش اللہ وی دا ظلمون بنکی وَإِن كَانَ ذُو عُسْرًا او کچتهی تنسیا والا قرز داره شری طریقش دی اللہ وی لازم خونه ایتا باقی بسودی صاحبه یو سره دی قرز داره دی سر قرز داره تنسیا حالات تنسیا والا دی غریب دی فنظرة إلى ميسرة نلازم دي انتظار كول أغتا تروخ دمال داري كوري سبروك خلا كوري ما چهي كيغا ما حديث كي دار عزيز رسول صلى الله عليه وسلم چه كلا چا يو غريب لطي موركو وخي والله موركو الله سبحانه وتعالى بدا عرش بسوري كي ودري دولو بالله باغر عزيزت وركي نیوتری خدا کسی چلو کا وہ سبر ہوتا ہوگی وہ تری خدا دوی ما وَعَنْتَ صَدَّقُونَ او چِتَاسُ صَدَقَ كَي خَيْرٌ لَكُمْ دَاخُ بِعْدِيرَ وَرَدَ اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ كَچَتَتَاسُ پوئی گئی زواد عمل تا تسشو پانچو دنیر ورد وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ اوَيْرِ قَيْدَا غَوْرَزِنَا چِوَا پَسْ بَشِيْتَا سُبَغِيكِ اللَّهَ صلی اللہ سبحانه وتعالی آخرت نیر بیانی زکی چی دس سوچتی پزلی کی چی آخرت تا اللہ تا ودری دی مرگ دی نبیہ بسودنا زان ساتی او دا غریبانا سر او بیہ میرا سمرستا مکی ثم توفى كل نفس ما كسبت بیا با پورا ورکڑی شیار نفس تا بدل دا غامل چی دکڑی چی دکڑی وهم لا يظلمون او بدوی باندی بای ظلم نکیگی وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی قبل معامل بین چی دا عدل احکام واوری تجارت خلق پا دی طریقہ کئی او احکام دینا پارا بیانی چی دا مسلمانانو بخپل منزگی چی کم معاملات تی چی دا غی انتظام پا خط طریقہ چلی گی دیو بسر جنگ جگڑی رہنش در روان آیت او گد آیت تی پتول قرآن کی او دیتا آیت الدین آیت المدینوی پا دیکھ دیر احکام دی بعض علماء تقریبا سرپاس سلویق احکام دینا رویستی خمون بد مختصر چی کم غير غردي أزاهيدا بذكركم يا أيها الذين آمنوا أيمان والو إذا تداينتم بدين كلج معملك ويتاسو بقرزو إلى أجل مسمى تريوينيتي مقرر بوري فاكتبوا نولك يا غا وتيو سلسل دي بيه وكلا تامان راکا پیسی با بیادر کوم اللہ اسی لکن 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 خب بیع السلام ہم دیکھ رازی پیسی والا او سودا با ارست در کوم مالا پلانی کار یا پلانی میاش که مالا سودا رکت دادا مواصفات با سید پیسی والا سودا با ارست در کوم کدیسی قرز او کدر قرز در طول دیکی دن نرائیو اللہ فکتبو وی لکن وَلْيَكُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبُ بِالْعَدْلِ أَوْلِكَ الْدِوْكِ بَمِنْسْتَاسُكِ يَوْلِكُنْكِ بَإِنْسَافِ سِرَا صحیح مسلمان رہا ہونے چی بإنساف خبر ہوکی سبحان اللہ تدیلی کلو فائدہ گرے من تدیر محسوسی کسی کچی دا
جګړه مګړه فیصله او د جرګې کسان ټلیفون نه کوي او یوز د بج د بګی څنګه راغلی نو اکثر چې ندی چې جاخه جوړیږي بدی کې لیکل اغری لیکل کړي غټ خیر ولا يهب كاتب او انکار دې نه کوي لیکون کې د لیکلو نه اي يكتب چولی کې كما علمه الله دې سي لکه څنګه چې خود نه کړی ده الله فیتوی کړو کې دلته الله سبحانه وتعالى وی چې بدریم کړی باندې لیکلو کوي زګی چې بدریم کړی باندې بدګمانی او لته کوم نه کوي یو طرف یې لیکل باندې کوي دلته دا مسلم علما ذکر کوي ما خو احکام مسلې ته ډیری د خو موږ اختصار کو ادینه دا معلومه شو چې لیکل کولهم ضروری دي دګی دا کې دین چې ټول امت کې د څوک د شنې چاوي لیکل نه کوي دا احکام او عمل په کار دی کنه نو دې کې ترغیب دی تعلیم طرف ته وليمل للذي عليه الحق او بيان دي وکړه کس چې باغ باندې حق دی باغ باندې څه دی قرض دی حق دی دې دي خبره وکي وليتق الله ربه او يرد كيدا لا نجي رب دده ولا يبخس منه شيئا او ندي كما يدد حق نسي شيء سطفا خبرو ده بلاني بما باني دمر دمر پیسی دي دادا خبر طول تفصيل بيان كان لو الله نوير اكي سبق كم لكي وره فإن كان الذي عليه الحق سفيا نکا چر تیاغ کچی باغ باندی حق دے بے عقل او ضعیفا یا کمزور او لا يستطيع ان يمل یا طاقت ندری چی بیانو کی ولی بیان نیشی کولے چاڑا دے رکھ یا معقل لے کمزور ان يمل لو چی بیانو کی آغا فلیملل ولیوه بالعدل نو بیانو کی وارث هغه انصاف سره اته پس یو بیان څوک ورکوي وارث خو هغه به انصاف کوي ځنه به کمی زیاتې نه کوي واستشهدوا شهیدین من رجالکم او گواهان راوغواړئ دوه گواهان ستاسو د سړو نه ګټه فائدې نه په گواهانو کې شریعت ول ډېر اعتبار ورکړی دی گواهانو لکه تاسو خیر په هر قسم مسله کې څه ته ضرورت راځي گواہ ته ضرورت راځي الله دې وکړي سم په گواهان کې سړی دی به سړی ما شومانان بني د مسلمانانی کافران بني فإن لم يكونا رجلين نو که چرته نو د وسړی فرجل یو سړی و امراتان او د وزنان دوی دې گواہی وکړي مما ترضون دا غچانه چې تاسو غوړه کوي من الشهداء دقواهاننا أن تضل إحداهما فدي وجهك شرط الشيدة دي يوين يير فتذكر إحداهما الأخرى نرى يدبو تكيدا دويما يا نرى يدبو كيدا يودي بلتا خبر بوت رأي يدك ندير نسابيتو في جزنان كم زوري دسنا سرونا دیر وجی دی یو دا چی زنانا حافظه کمزوری دا او دوی مده چی زنانا یریگیم چی زور مخامه که چی تبا دا پلانی خلاف گوهی ورکه یریگی نیری یری سره نیری او نورم دیر تفصیل نجا اخبر زیگی کرده وَلَا يَعْبَ شُهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُو او انکار دینه که گوان کلا چی دوی را او بللیشی دا هوا مسئله دا دی خلی تینی دی خبر زمړو یې زه پکې پیسې نه کوم او خپل خلک تی بیا به دوی مخ به بده خو نه نه الله وی چې اواز دې ته کوم چې پلانې تراشه کوي ورکه ته دې بیا به ورسي ګوره یو به ګدانه کې چې نه پر دې نه خپل نه ولا تسام او ما او بده ما غني ا تكتبو چې تاسو ولي کيدا قرض صغيرا او كبيرا کلګ یو کډيري لا جري دې دې راغي پوری ذلكم اقسط عند الله ذلك الدير ده انصاف خبر ده بنيز ده الله واقوم للشهادة او دير برابرون كده گواهي لرام انكار بسوك نشي كوله
بل گواہی پم برابر کی دے چی کمی خبر کی گواہی کی تب آلتا لیکل ہو کم ہو رہا چیدی سیدی کہنے دی ناغ پم معلوم ہو لیش وادنا اللہ ترتابو او دیر نیز دید دیتا جتا سو بشک نکوی الا تکون تجارتا حاضرا مگر کچر تی تجارت لاس پلاس تدیرونها بینکم چالوی رالوی تاسو آغا بخبل مینس کے فلیس علیکم جناحن اللہ تکتوبوا نو نشتی بتاسو گناہ چی ون لکی تاسو آغا دیکھو اس لکلو تو ضرورت نشتی لاس پلاس تجارت تے نو دیکھ لکل ضروری نریم واشیدو اذا تبایاتم او گواہن ونی لکل جی تاسو خرسو لغستل کوئی ودیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیان کردی که گواهان تا سبیه که بانی گواهان ونیسی بل قانون داده ولا یضار کاتب ولا شهید او ضرر دی نور کرده کیگی یا ضرر با نور کرده کیگی لکن کتاو لکن کتاو نگواتا عدل و انصاف والا دین دی نوشی اسر دی اللہ والا محارت ورکرده بسکی لکل کرده تم دیسنی چی سار ما خام ورزیو مالا لکلوک تنگوئے مالا بالا دا چی گواب امنا تنگئے شپی دو بجی دی تلی پونو تراشا سقی سورا جا گوئی ورکا سبا دی ما سمخین بیا روان کرنے محکمی تراشا ما زگر دی بیا روان کرنے نکو پوزی لیم مراوالا اخوی خو کلو چی گوئی ورکی خدا خدا مطلب نہیں جو بس تا سرمند بار ہو ساری جیتے بوزا نا وَإِذَا تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ او کچر تتاسو کوئی دسینو یقین اندانا فرمان دا پتاسو بوئی خطی وطب اللہ ویلالا ویعلیوکم اللہ تعلیم درکی داسو دا اللہ چویری گن اللہ نا اللہ بدل علم درکی واللہ بکل شیئن علیم واللہ بارس باندی خبوہ دے وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ كُلَوْكُمْ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ كَچَرْتَ إِيْتَا سُوْبَ سَفَرْ بَانِي وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبَا أَوْوَنَ مُمُتَاسُ لِكُنْ كَي نوز بلا مسألة السفر پا حالات کی سودا دی اکڑا خو پا سفر کی سوک نیشتی جی سوکی لکلو کی نو دے اعتماد دا پارا با دا حق والنا گانا باتی واخر سشیع با دزان سر کی دی پا طریقہ دا امانت دا غستن کینا آنے بے واخر کل جی بے واپس خپل جی ترالی انا بل واپس بے ورکی حق جی لے واپس کو ولم تجدو کاتبا ونموندو تاسو لکن کے فریحانو مقبوضنو گانا دیو یا غستن شوے فا این امین بعضو کم نو کچت اعتمادو کی باز تاسو بعضا پا بازو باندی فلیو ادی اللذی اتو من امانتا نو آدادی کیا کچ اعتماد بکرے شوی دی امانت خفل حکو اس اعتمادی دوی پیو بلنی پیو بلنی اعتماد دی اصلا امانت گردی دا شیمی در باندی خرج کو او زمان پتا بانی پورا پورا اعتماد دی جتا بزمان پیسی مالا واپس رکے نو سشیو سرم ایلیس خبر انا خو اللہ نصیحت کی دی بلتم وی گورے اعتمادی دمانی کھڑے دا اعتماد اللہ چھتا خراب نکی احق واپس ورک وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّا وَيْرِهِ دِي اللَّهَ نَجِ رَبْ دَدَرِ وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ وَمَبْتَ وَيْقَوَائِ لَرَا سچی دلی دلی سپائی وایا از ام دی خلقو کی دا مسئلی چی سلی دلی دی خدا مخامق سڑے زورو دے بے یری مخامر سڑو تو شوڑا جیب کیا خود دے یہ بے گوائی نور کئی اٹھ اللہ ویدی سبنا کوئی وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ وَمَا پَتَوِي گوائی وَمَنْ يَكْتُمْ مَا وَچَاچِ پَتَكْرَ گوائی فَإِنَّهُ آثِمُ قَلْبُ یقیناً گرانگار دے زلدد زلد ولی ذکر کو زلد باچا ہے نا دا گوائی پزلے کے پٹا رہا اللہ غزے یاد کو گوائی پٹی کی بکل جی کے پزلے کے اللہ غزے یاد کو واللہ بما تعملون علیم واللہ باغ عملون چتاسوی کوئی پوہ دے
حدیث چې درس ختم ته ورسېدو 233 نمبر ان شاء الله سبا به دا سورۃ پورکم او سورۃ العمران کې چې کوم آیتونه دي چې هغه د احکام سره تعلق ساتي هغه به شروع کو ان شاء الله الله سبحانه وتعالى من بوك بقرآن وحديث واني هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جاس رسول نكوليش